بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ کتلی او دا یو بل یوزر ډیفاینډ د یوزر ریکوایرمنټ مطابق مونږ یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ سټوډنټ د هغه سیګنیچر یا سټرکچر چې کړلو دلته په دغه سټیټمنټ کې ډیفاین کړلو. مطلب دا چې کله زه یو یوزر ډیفاینډ سټوډنټ ډیټا ټایپ ډیکلیئر کم نو په هغه کې به ما سره دا د انفارمیشن وي. اوس که دلته مونږ وکړو اولنی چې کوم ممبر دی د سټوډنټ ټایپ ډیټا ټایپ د دغه اولنی دغه مونږ یو ممبر ډیټا دا د دغه ممبر ډیټا ده. نو اولنی مونږ سره رول نمبر دی، دویم نیم دی، دریم مارکس دی، څلورم د دغه ایوریج څومره دی، ګریډ څومره دی، جنډر څومره دی. نو که دلته مونږ وکړو کریکټر ایری انټیجر فلوټ دا چې کوم فنډامنټل ډیټا ټایپ دي دا ټول هم پکې راغلي دي. نو نارملی په دغه کې یو فنډامنټل ډیټا ټایپ کې یو ایډوانس کنسپټ دی چې مونږ ورته ایری یو، او دلته یو سپیشل ایری ده چې دا سپیشل ایری مونږ سره کریکټر ټایپ ایری ده. او په تیر ایگزامپلز کې مونږ کتلی یو چې مونږ کریکټر ټایپ ایری ډایرکټ نشو انیشلایز کړی. نو هم چونکې په دغه ایگزامپل کې وانه نو مونږ به په خپله پکې ایډ کړو. زه راغلم دلته مو ګوره دا څه شی شو، دا یو سکیچ شولو. مطلب دا چې کله زه د سټوډنټ ټایپ یو ویریبل جوړوم نو په هغه کې به ما سره دا د ممبر لوجیکلی پریزنټ وي بای ډیفالت. ما ون ټایپ دا ډیکلیئر کړل په دغه چې کوم ما سره هایلایټډ ډیټا ده او په دغه کې به راځي. زه راغلم مین فنکشن نارملی مونږ ویریبل ډیکلیریشن، ویریبل انیشلایزیشن او په ویریبل کې چې کومه ډیټا وي دا مینیپولیشن دا په کوم ځای کې کوو؟ دا په فنکشن کې دننه کوو. ما جنرالایز خبره وکړه چې په فنکشن کې دننه یې کوو. دلته کوېسچن دا پیداویږي تاسو سایډ نه پکار دی چې دا کوېسچن راشي چې په کوم فنکشن کې دا مونږ سره ننه کیږي. نو دا ما یې ری کړه که نه، دا چې کله مو ورسره دا ولګالو دا څه شی شو؟ دا یو کوم یو جنډر کې خو صحیح ده که نه؟ ایم او ایف په پکې څه وکړم دا کې نه نه لاندې به خیر دی وکسو. دا کې دا اوس څه شی؟ دا یو سپیشل ویریبل شولو. سپیشل په څه شي کې شولو؟ ځکه چې دا سبسکرپټډ ویریبل شولو. سبسکرپټډ ویریبل مونږ څه شي ته یو؟ هغه یو ویریبل چې په کوم کې دا شی راشي دغه ته مونږ سبسکرپټډ ویریبل یو. او په دغه کې دننه آپشنل سایز راشي. دلته مو څه وایي چې آپشنل سایز پاسبل هم دی چې پکې راشي، داسې هم دی چې بلینک یې پرې چې بلینک یې پرې دا به فلیکسیبل وي. مطلب دا چې لس کریکټر ډیټا پکې کریکټر ټایپ اچوي، لس کریکټر سپیس پورته اساین کیږي، او که 50 پکې اچوي 50 پورته اساین کیږي. اوس که مثال دلته په دغه نیم کې ما لیټ څه شی وکړلو؟ یوه نامه علي دا ما اساین کړله. دا څو کریکټر دي؟ څلور. دا به نسی میموري کې 3 کریکټر دي، ما 4 نه ویل. څلور مې ځکه ووي چې دغه پسې یو ټرمینیټینګ یو سټرینګ ټرمینیشن پوینټ وي، بیک سلیش 0 ورته مونږ یایو. بیک سلیش 0 د هر سټرینګ په اینډ کې لګېږي چې شی وي مونږ سره یو سپیشل کریکټر دی بیک سلیش 0 دا دغه ته مونږ څه یایو؟ دغه ته مونږ یایو سټرینګ ټرمینیټر. مطلب دا چې کله نوره بل قسم هغه کې زه تاسو په پوه کړم مونږ سره یو ټیبل دی، په ټیبل کې ملټیپل کالم دي. ما فور ایگزامپل په یو سیل کې ډیټا انټر کړه نیکس له لاړم، هغه کې هم ډیټا انټر کړه نیکس له لاړم، دا 3 فیلډ انټر شول. نو چې کله دا ډیټا زه انټر کړم او نیکس له لاړ شم کرسر چې په کوم ځای کې بلینکینګ کی هغه بلینکینګ د شي هغه لپاره کوډ څه دی؟ هغه لپاره دا بیک سلیش 0 دی. کلیر شول ورته یو ټیبل دی، په ټیبل کې په یو سپیسیفیک سیل کې بلینکینګ کی هغه اصل کې دا یو کریکټر دی که نه؟ هغه کریکټر یې مونږ سره شی دا بیک سلیش 0 دی. نو دلته یې مونږ سره اوس که وکسې 3 کریکټر 4 کریکټر سپیس په کارو نیولی یې څومره دی؟ 50 کریکټر 46 کریکټر ضایع شول. چونکې مونږ اوس دغه امپلیمنټیشن نه کوو، مونږ په لرنینګ سپیس کې یو. مطلب دا چې دا یو فزیکل پریکټیکل سافټویر نه دی بلکې مونږ د کنسپټ کلیر کېدو لپاره دلته سایز ویر کړلو. په ریل سیسټم کې دا بیا سایز څوک نه ویر کوي ځکه چې دلته چې څومره وي چې اټومیټیک د ډیټا په بیس باندې ورته سایز اساین شي نو دا په هغه ټیم کې کېږي. بهرحال دلته مونږ د ملټیپل ډیټا ټایپ په دغه کې څه کړل؟ ممبر کړل. اوس چې کله مونږ مین وخت ما یو خبره وکړه چې د ویریبل ډیکلیریشن انیشلایزیشن او دغه کې چې کومه ډیټا راځي د ډیټا مینیپولیشن دا مونږ په فنکشن کې کوو. هغه فنکشن یې مونږ سره یوزر ډیفاین هم کېدی شي وایي مونږ سره مین فنکشن هم کېدی شي. فی الحال مونږ څه شی وکړلو؟ دا ډیکلیریشن مونږ په مین فنکشن کې وکړل. که تاسو خیال وکړو مونږ د دغه نه مخکې فنکشن چپټر کړی و. په فنکشن چپټر کې دننه به هم په ډیفینیشن بلاک کې به هم ویریبل ډیکلیریشن او ملټیپلیکیشن او ډیویژن او هغه کیسې هم کړلې. هغه شی و عام یو بلاک و که نه عام یو فنکشن و. نو مقصد مې دا چې همیشه لپاره ویریبل
موږ سره د دغه چې ډیټا اپریشن کومي دا په فنکشن بلاک کې دننه کیږي اوس مې لږ دا لاین چینج کړلو وخت مې ډیکلریشن ویل اوس مې څه وی چې اپریشن چې پکېږي په ډیکلریشن او په اپریشن کې خو فرق دی کنه دا په دغه باندې زه دا سټیټمنټ چینج کوم ملټیپل هغه ورکړم چې تاسو ته هر طرف نه کلیر شي ضروری نه چې همیشه پر ویریبل ډیکلریشن انسایډ دی فنکشن کیږي آوټسایډ دی فنکشن هم کېدای شي کله چې موږ سره د ویریبل ډیکلریشن آوټسایډ دی فنکشن وشي هغه ویریبل ته موږ څه یو دا سیم کېدای شي تاسو به کتلی چې موږ څه وکړو فار ایگزامپل دلته مو ولیکلو چې فلوټ او دلته مو ولیکلو پای او ایکوال ټو فار ایگزامپل 1.5 څه کې ماته 3.1415 داسې کېږي که نه نو دا څه دی دا خو مو یو ویریبل هغه کړلو په بعضې ټایم کې موږ څه وکړو یو سپیسیفیک ویریبل فار ایگزامپل دغه سره موږ مخکې یو بل کوالیفایر ولګوو CANST کانسټ نو څه شولو اوس که زه لاندې وغواړم چې زه پای کې ویلیو 3 واچم 3 به پکې نشم اچولی نو دا خو هم ډیکلریشن دی که نه نو په بعضې ټایم کې مونږ اوس که دا وکړسي دا خو نه په مین فنکشن کې دی نه په یوزر ډیفاین کې دی نو دا سپیسیفیکلی په ډېر کم ټایم کې مونږ سره داسې کېږي او که زه تاسو له هیر کړم د ریل ورلډ پروګرامینګ اگزامپل په ریل ورلډ پروګرامینګ کې چې کوم تاسو به په 5th سیمسټر کې د جاوا پروګرامینګ وي او ایډوانس پروګرامینګ دی په هغه کې موږ سره مختلف قسم کانسټنټ دي چې هر کانسټنټ یو سپیسیفیک فنکشن لري فار ایگزامپل که تاسو خیال وکړو یو بټن واخله دا څه شی دا یو جی او ای کمپوننټ دی که نه اوس د دغه بټن ملټیپل فنکشن دي مطلب دا په رایټ کلیک لیفټ کلیک ډبل کلیک دا مختلف کلیکس دي او په هر کلیک کې مختلف فنکشن ته اچولی شي لکه څرنګې ګوره دلته زه راغلم فار ایگزامپل دغه کې ما کلیک وکړو په دغه کلیک باندې به څه شي دا سکرین به مینیمایز شي او که مثال په طور په دغه وکم دغه نه څه کې ریسټور کیږي بیرته او که په دغه وکم دغه نه څه کیږي دغه نه بنديږي نو په بټن کې دا خو بټن نه دی دا خو جی او ای کنټرول دی په یو بټن باندې فار ایگزامپل دلته یو بټن دی ما په کلیک وکړو ما سره دغه نه اپریشن هم کېدی شي څه مطلب اپریشن میتھمیټیکل اپریشن او مطلب موږ سره ویژوال اپریشن هم کېدی شي څرنګه ویژوال اپریشن یو بټن دی چې کلیک په وکړي بله وینډو ته کولاو شي یو بټن دی چې کلیک په وکړي د وینډو کلر ته چینج شي موږ که خیال وکړو چې د وینډو انټرفیس چینج کوو په بعضې ټایم کې سپین نه تور کو تور نه سپین کو قرآن مجید موبایل کې چا تلاوت کړی شپې ځان ته هغه انټرفیس چینج کړي نو هڅه شی کلیکینګ دی که نه نو مقصد مې دا هغه کانسټنټ به همیشه دپاره چې فکس وي تو ته پاتې چې دا کار دی او په دغه کار دپاره ما دا کوډ ډیفاین کړلو ابه ته څه کې ابه ته آوټسایډ د فنکشن د لایبریریز نه لاندې به څه کې ابه ته ډیفاین کوي نو موږ سره په ټیم کې دا راسي بهرحال دا چې کوم ویریبل موږ ډیکلیئر کوو یا ډیفاین کوو نو دا به موږ سره یا انیشلایز کوو دا به یا ډیفاین وي پروګرامینګ کې یا به یوزر ډیفاین وي یا به بیلټ ان یا به یوزر ډیفاین وي اوس موږ دلته راغلو دوزه کې موږ څه وکړلو موږ د یوزر ډیفاین د سټوډنټ څه شی جوړ کړلو یو ایرې جوړه کړله دا اوس نارمل ویریبل خو نه دی دلته موږ څه وکړو په دغه سټیټمنټ کې څه وشولو دلته یو ایرې کریټ شوله ایرې نیچر څه شی دا یوزر ډیفاین دی د دغه ایرې کې به څه شی وي په دغه کې فلیکسیبیلیټي ده د څه شي فلیکسیبیلیټي ده د ملټیپل ډیفرنٹ نیچر ډیټا سیو کېدو همداسې ده که نه ګوره انټیجر فلوټ کریکټر ایرې نو اوس ورسره دلته ما سره په میموري کې څه وشولو دلته فار ایگزامپل ما په میموري کې چې کله دا کریټ کړله نو په میموري کې داسې کار وشولو دا ما سره داسې یو کمپلیټ ایریا ونیول شو په دغه باندې سنگل لیبل ولګېدو ایس ټي ډي او دغه سایز څومره ورکړو 2 دغه انډیکس څه ورکړو 0 دغه 1 ورکړلو اوس دغه کې چې دا کومه ډیټا ده فار ایگزامپل رول نمبر دی پکې دلته رول نمبر ډیفرنٹ نیچر دی دغه نه بعد ما سره څه نیم دی دا نیم چې دی دا به ذات خود داسې کنیکټډ میموري لوکیشن دی ځکه چې ایرې ده که نه دغه نه علاوه ما سره فار ایگزامپل مارک دی مارک یو ځان له ډیټا ټایپ دی دغه نه علاوه فار ایگزامپل ګریډ دی ګریډ یو ځان له دی یا فار ایگزامپل دغه نه علاوه ایوریج دی ایوریج یو ځان له دی دغه نه علاوه فار ایگزامپل ما سره پکې بل جنډر دی جنډر یو ځان له کریکټر سنگل کریکټر ټایپ دی مطلب ایم اف پکې راځي اوس دا کمپلیټلی اوندا کاپی په دغه ځای کې دلته اخیستل شوې ده نو په دغه یو کې که موږ وګورو دا خو نارمل دی دا نارمل دی دا نارمل دی دا نارمل دی په دغه کې خو په کاپی باندې چونکې انټیجر ټایپ دی او سنگل کریکټر ټایپ دی دا ډیټا به راسي خو چې کله موږ سره موږ دا وکړو په دغه کې نارملی موږ سره سټارټ او اینډ پوینټ پته نه لګېږي
نو دغه وجه نه دلته چې کومه ډیټا کېږي ته ډایرکټلی یو کریکټر ایرې ته ډایرکټلی په انیشل په څه شي باندې په چې کوم موږ سره اسایمنټ اپریټر دی په اسایمنټ اپریټر ډیټا نشي اچولی. ګوره دلته ما څه شی کړی اولنی چې کوم انډیکس دی په د زیرو انډیکس کې په دغه کې یو ویریبل دی چې نامه څه آر رول نمبر نه بره شته په دغه کې ما څه وکړو انیشلایزیشن مو وکړو. اوس دلته به زه څه وکړم زه به ایس ټي آر سی پی واي دا یو فنکشن دی په دغه کې به زه څه وکړم زه به ولیکم چې په ایس ټي ډي زیرو کې موږ سره یو ویریبل دی چې لیبل په څه لګېدلی نیم لګېدلی په دغه کې څه واچوه په دغه کې فار ایگزامپل نامه واچوه ګوهر علي. اوس که دلته خیال وکړې ما سنګل کوټ وکړو چونکې دا سنګل نه ډبل دی سټرنګ دی نو زه به دا څه وکړم فار ایگزامپل ما ولیکلو علي احمد دا یو نامه ما پکې واچوله په دغه باندې به څه وشي. اوس په موږ وکړو چې آیا د سټرنګ لایبرري موږ اچالې که نه نم دا اچالې نو دا به دلته ایرر ویر کړي. د دغې وجه نه دلته به زه څه وکړم زه به اول دلته انکلوډ کړم دا سټرنګ لایبرري ځکه چې دا ایس ټي آر سی پی واي دا په دغه سټرنګ د سی لینګویج په دغه لایبرري کې دی. رابر شم واپس دغه نه بعد ما سره مارکس دي د انټیجر ټایپ ته اساین شوله ایوریج دی دا ما سره څه دی دا فلوټ ټایپ ډیټا دا هم پکې اساین شو جنډر دی سنګل کریکټر دی دا هم پکې اساین شو ګریډ دی دا هم پکې اساین شو. دلته به په دا سیکنډ ویریبل کې به زه څه وکړم دلته به زه بیا د ایس ټي آر سی پی واي والا فنکشن استعمال کړم. دلته به زه څه وکړم ایس ټي ډي کوم یو انډیکس باندې په فرست انډیکس باندې د نیم په نامه باندې یو ویریبل دی په دغه ویریبل کې څه وکړه په دغه ویریبل کې ډیټا واچوه فار ایگزامپل دلته ما څه کړو ګوهر ما کړلو ګوهر خان راغلم په دغه کې ما سره دا ډیټا راغله. اوس ما خو انیشلایزیشن وکړو انیشلایزیشن به راشي ښه دلته ما په فار لوپ باندې څه وکړلو دا ډیټا ما چې څومره هم ده دا ډیټا به زه پرنټ کړم او دلته به ورسره دغه سره د دغه رول نمبر پسې دلته به زه څه وکړم زه به اوس که خیال وکړو دا په یوه سټیټمنټ کې هم لیکلی شي په ملټیپل سټیټمنټ کې هم لیکلی شي. ګوره دا زه دلته دا سټیټمنټ ختموم لاکوس شولم دلته به زه څه وکړم دا مې سی آوټ کړلو خو دلته ما چې د ختمالو دغه کسې یو ریزن و ځکه چې دلته رول نمبر پسې نیم لیکم دغه ځای کې به زه څه وکړم رول نمبر خو ما لاندې راکوس کړلو دا به بهرحال ولیکل شي هېڅ خبره نه دا به دلته ولیکل شي. ما اصل کې دغه ځای کې هغه کړلو زه به دلته ولیکم سپیس پې ویر کړم دلته ما ولیکلو نیم لږ سپیس پې ویر کړم او دغه نه بعد به زه ولیکم چې ایس ټي ډي کې موږ سره څه شی آی په آی کې انیشلی څه شی زیرو په زیرو انډیکس باندې په نیم کې چې کوم نیم دی نیم ما سره پرنټ کا دلته به څه راشي او دا به پهله به زیرو وي بیا به مطلب دلته ما سره په زیرو کې هم نیم شته او په ون کې هم نیم شته نو دا به پرنټ کړي. دا زه که په یوه سی آوټ کې ولیکم هم کار به کیو که په ملټي کې مې ولیکلو خو په ملټي کې موږ څه ولیکلو وجه دا چې دلته موږ سره ریډیبیلیټي مسله بیا به ښکاري نه او په دغه لاس کې ما څه وکړو ما ای ان ډي ال ولیکلو مطلب دا چې ګریډ پرنټ کې نیکس لاین له چې سینو نیکس لاین ما سره څه وکړه که دا مې نه وی لیکلی دغه کې ما الریډي د بیک سلیش ان لیکلی زه به څه وکړم که دا ته زه ختم کړم داسې هم کړی شم انیشل پهله لاین پرنټ کا دا نور ما سره څه وکړه دا ما سره په نیکس لاین کې زه به راشم دغه نه به دا کمپایل کړم فار ایگزامپل کمپایل مې کړلو که چېرته په کوم ځای کې څه ایرر وي نو به وښیي ایرر یې ونه ښلو ځکه چې موږ د کوم سینټیکس دی د پروګرامینګ فالو کړی نم سینټیکس وایلیشن کړی نم سیمنټک وایلیشن کړی دی نو سینټیکس او سیمنټک وایلیشن چې ته وکړې تا ته ایرر وښیي او چې کومې موږ سره لاجیکل ایرر دی لاجیکل ایرر نه وښیي نو چونکې لاجیکل ایرر خو موږ ته چې کله ریزلټ راشي پته لګي نو به موږ دغه نه پرنټ کوو وبې کسو دا مې رن کړو چې رن مې کړو سټوډنټ ډیټیل رول نمبر یې 1 دی نیم یې علي احمد دی مارکس یې دا دی دا بقایا شیونه دا اوس ګریډ دغه سره ما غالبا چې دلته هغه نه یې لیکلی دا ټیکسچوال ډیټا مو ورسره نه لیکلی مطلب دلته ما سره مارکس دی دا څه دی ایوریج دی که نه نو دغه کې ما دا تش بلینک کړی دی خو دا مې نه یې لیکلی که زه غواړم چې دلته راشي نو ما ایوریج کړلو او دغه کې به زه څه وکړم دغه کې به زه ولیکم چې جنډر کلی او دا په لاس کې دغه کې به څه ولیکم دلته به ولیکم چې ګریډ اوس په بیا مطلب دا لاین چونکې ما پرنټ کړی خو په سنګل لاین کې دی نو دا به لږ اوږد شي خو بهرحال صرف یې مونږ ګورو رن مې کړلو چې رن مې کړو تاسو کتای شو سټوډنټ ډیټیل دی رول نمبر یې 1 دی نیم یې دا دی مارکس یې دا دی ایوریج یې دا دی جنډر یې میل دی او ګریډ یې څه اے دی دا بل ګریډ څه بی دی نو دا مونږ سره یو مکس ټایپ ډیټا د سټوډنټ والا مونږ ون ټایم د دغه څه وکړلو ډیکلریشن یا یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ هم جوړ کړلو او لکه څرنګه د دوو ډیټا مونږ دلته سیو کړله لکه څرنګه مونږ دلته په لوپ باندې انیشلایز کړله دلته دا ملټیپل سټیټمنټ چې مونږ لیکلي او دا ملټیپل سټیټمنټ مونږ په فار لوپ کې هم څه کړی شو که ډاینامیک انیشلایز کوو چونکې مونږ سټیټک انیشلایز کړی ډاینامیک انیشلایزیشن یې مونږ کړی شو د یوزر ډیفاینډ دا ملټیپل چې کوم کریکټر دی یا پراپرټي د سټوډنټ والا دا مونږ په د سټوډنټ ډیټا ټایپ کې واچل
دلته د سټوډنټ ډیټا ټایپ ډیکلریشن موږ وکړلو، ولاندې موږ وکتلو سټیټیک انیشلایزیشن هم وکړلو. نو امید ده چې دا به تاسو ته لږ کلیر شوی وي.